सचुली कुराजा अटक पर दरवाजा सचुली कुराजा अटक पर दरवाजा सचुली कुराजा अटक पर दरवाजा सचुली कुराजा बीबी बखैर आले वालेकुम तसंगे तसो दगारी परुन मो पस्ता सुपेरिया के पार्टी यो कामयाब जलसा क्रमा जस्तासो हां वा ګورئ ثوابه کې دومره غټه جلسه د باچا خان په کور کې دا خو اکسپیکټډ و خو الته کې داسې هم خبرې را روانې وي چې خودکش را ده نشوي دي او بیا هم خلک جمع شلل د دې پروا نه وکړي ښځې دومره ډېرې راغلي دي چې زما په خیال د ټولو نورو ډسټرکټس کې اوس په کار دي چې د ښځو ایکولی ریپرزنټیشن نو ثوابه د باچا خان کور دی او هغې کې دا خو اډو سوال نه پیدا کیږي چې مونږ به جمع کیږو نه خو د ثریټس باوجود خلک راغلي دي کنه Do you wish to give a message to the world? ANP will continue on Bacha Khan's philosophy of non-violence, pluralism and democracy. Our struggle will continue and everyone, especially the people from Pashtunkhwa are willing to sacrifice their lives for peace. Vote for Salor. Vote for Asfandyar Khan. Baluchistan. Baluchistan. Na the general body, general council pe ijlas ke zamunga da khor kai. Taruf ratin. Aziz Meher Aurangzeb Qasim, Educate Meher Aurangzeb Qasim. ستوقعات مودي چې پټې دا کمپراسس مکمل شو بلوچستان کې د پټې د تنظیمي چارې څنګه جی هغه پورا د جمهوریت په طریقه باندې وسو نو صدر عمر علي اور زاول واري شزم په د کابینټ کې رالم وی اس پای اسیت باندې نو اوس بس روانه کوو پټې ان شاء الله تعالی نن خو د پارټۍ چې کوم د الیکشن کمپراسس دی نو پای ته به ورسي دا خبره خو عجیبه ښکاري او د صدارت دپاره مو څوک په نظر کې دي جی صدارت دپاره مشر دی اسفندیار ولی صاحب افراسیاب خټک خو ظاهره خبر ده مونږ ولا ووټ ورکړو تاسو जी बिल्कुल ज़ाहिर खबर है परुन चे पर मशा मंसूर की पार्टी के मलोए जलसा वकड़ा पाकिस्तान से एहसास जमा खुश देर नेक और एहसास दिज़े कुछ जावल जल परुन खुशहाल शुम चे बराबर जलसा नीमाई खजी व नीमाई नारी नाउ نو دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده چې باچا خان بابا لښکر یو برابر میدان ته راووتو انشاءالله اوس به یې پښتانه خامخا ګټي یقینا څنګه چې زهرا بي بي وویل چې پرون تاسو کتل چې د شاه منصور په جلسه کې نه یوازې دا چې د عوامي نېشنل پارټۍ د ورکرانو د نارینو یو لوی تعداد موجود و بلکې په هغې کې د ثوابۍ پیغلې هم په یو کافي تعداد کې موجودې وې څنګه چې تاسو مخکې هم کتلي په لکه ماروتو کې هم د عوامي نشل پارټۍ د سوري لاندې په جلسو کې د زنانو یو لوی تعداد برخه اخیستې ده او دغه شان موږ امید کولی شو چې په راتلونکو کې به په نورو علاقو کې هم د عوامي نشل پارټۍ د پلیټفارم نه زنانه په دې اکټیویټیز کې برخه اخلي ملک غلام مصطفی زمونږ د نه صرف دا چې په اول د پیښور نه د صدارت الیکشن وګټو بلکې اوس د صوبې د عوامي نېشنل پارټۍ پښتونخوا سیکرټري اطلاعات هم دی خیر حال یې درته مهرباني سر پرون چې تاسو په شاه منصور کې یو درنه جلسه وکړه په هغې ستاسو احساسات څه دي بلکل جی موږ ډېر موده پس یو ایم جلسه کړې چې کې زموږ مشر پکې شامل و او د ثوابه خلکو د جوش و خروش ته اندازه تاسو به کړي چې هغه جلسه کې کم جوش و خروش و نو ډېر مونږه پارټۍ باندې او د سیاسي راتلونکي سیاسي وخت کې هغه باندې به ډېر ښه اثر پرېوځي به او هغه جلسه کې اسپیشلي تاسو به نوټ کړئ چې ښځو تعداد هم ډېر زیات و مونږ چې غوښتو چې دلته مطلب چې زمونږ منشور کې پارټۍ منشور کې دا شی شته چې مونږه ښځو له اهمیت ورکوو او ووټ حق هم ورکوو ولا او دا خپل پارټۍ کې نمایندګي ورکوو هغه جلسې کې دا ثابت شوی دی چې ښځو نمایندګي نه دا تاسو اندازه کړی چې څونه جوش و خروش و جلسه کې ملک صاحب صدارت مرکزي صدارت دپاره ووټ ته چا دی مونږ مرکزي صدارت دپاره ووټ چې دی هغه اوس فیصله بدلته کیږي जमहूरी पार्टी दे वो जमहूरीत के हर चार हक दे जगह सदारत ला उतरे देशी नो सो कुदरे दो वो हाउस फैसला बकई चे हाउस फैसला को टोलो तब काबिल कबूली बिल्कुल बवर को खुदा बिफोर टाइम न शु खोले चे चाहता बवर वर्गो नाइस टू टॉक टू यू सर खपल तारुफ ना तलगो मलक अहमद दकम जाइना दस्वात ताल खुर्शीद खान नायब सदर जिला स्वात बखैर अगलाई जो पिंड दिल्ली से नायब सदर मां और नन ढेर खुशहाली खबर दा چې زمون نن په پښتونخوا کې او بیا خاص کر په سیمه اوس کې زمون د دون ډیر درون اجلاس او زه ټول پښتنو مینوال ته د لر برنه کم خلک راغلي هغه ته په خیرالي ما او ډیر خوشاله خبر ده نو پندای کې تنظیمي چارې څنګه روانې ډیر زبردست ډیر خي او پښتانه په خوده په هر د کې تل او آباد او خوشاله لري امين په خیر اغله د کوټنه څه تعارف راته سره زمانو ما یاد خان پانی زید صوبه بلوچستان زما تعلق دي بلوچستان کې تنظیمي چارې څنګه روانې ډیر خره روانې دا ورس موږ تنظیم جوړ کې په اتفاق راي مې جوړ کې او ډیر ښه تنظیمي جوړ کې ان شاء الله دا امید لرو چې دا تنظیم به ډیر ښه کار وکړي او پټي به ډیر مختب وسی تاسو هم د کوټنه السلام علیکم بخیر ها کوټنه راغلی په جنګلو راته وکي زمانو منیر احمد فازید منیر احمد پانی زید زه د صوبای ډیپټی جنرال سیکریټری یم د صوبه بلوچستان بخیر مرکی نو اصل خبره ده چې مونږ هلته کوم داور تنظیم جوړ کړی دی مونږ ډېر په افهام او تفهیم ډېر په ورورولۍ باندې جوړ کړی دی نو انشاءالله مونږ چې دا کوم اولنۍ دوه اجلاسه کړي دي که نه چې هلته مې اخیستی دی په هغه کې مو دا یو عهد کړی دی چې مطلب موږ د تنظیم د بقا دپاره د پارټۍ د بقا دپاره چې دا کوم ننالات زموږ پر بالخصوص موږ پر سیمه خاص کر په پښتانه باندې دي د هغه دپاره موږ باید چې د یو یکجهتۍ د یو په یو داسې منظمه طریقه باندې یو کار وکړو چې مطلب پارټۍ تنظیمي چارې چې دي یا نور داسې د هغه یو پر مخ باندې بوسو په دغه عهد باندې راغلي یو څنګه چې تاسو بلوچستان د صوبایي کابینې په یو مهم پوسټ باندې الته زموږ د وزیرانو اکټیویټي څنګه د تاسو مطمئن یې وزیران او زموږ چې کوم پارلماني لیډر د انجینیر زمرک خان هغه زموږ پارلماني لیډر هم دی نو الته د هغه چې کومه کارکردګي ده یا د هغه کوم کارونه چې دي هغه ډېر زبردست دي د ورکرانو سره د هم ورکره سره مطلب بېلا داسې دغه هیچا سره دغه په نظر کې نه ساتي د هر ورکره سره پر داسې طریقه باندې ملاویږي خو بهرحال مطلب د دوی کومه کارکردګي چې د هغه چې موږ ډېر مطمئنه یو مهرباني ډېر قیوم صاحب تاسو سوال غواړئ بس ملګری چې کومه خبره وکړه موږ ډېر مطمئن یو له دې وره چې په کومه جمهوري طریقه سره دغه الیکشن وسو او د ملګري رالو او ځوان قیادت رالی نو موږ دا هیله لرو چې انشاءالله پر مخ به لکه په صوبه پښتونخوا کې چې پارټۍ فعاله ده دغسې په بلوچستان کې ان شاء الله پاره وشي کاکر صاحب مونږ دا تمه کولی شو چې په نږدو کې به د بلوچستان نه صوبې نه د بولند سیمې نه د عوامي نشنل پارټۍ غږ لوکوټې نور هم سیوال شي خبره دا چې د پښتونخوا د جنوبي سیمې یعنې د کوټې له اړخه ځه موږ دا امیدونه لرو چې ټول خلک نن د عوامي نشنل پارټۍ په قیادت باندې ډېر فخر کوي چې دوی نن په داسې سختو حالاتو کې چې د ای ان پي او ګریوان ته د شاوخوا اړخو زه ارشا د دو ګریوان ته لاس اچولی دی او د پښتنو دغه بربریت قایم سوی دی او دا یوازې جماعت دی چې د فخر افغان باچا خان 200 کلن دغه تحریک نن دوی دغه داسې په عمل کې ثابته کړی چې هغه وینه او هغه کډې چې دوی وکړلې خاص کر چې 13 لکه انسانان د سوات ځه دوی پر یو ځای باندې راویستل او جهان دې دا ورښکاره کړ چې په افغانستان کې هم دا غوبل رالی خو ټولې دنیا ټولې نړۍ هغه نسو ځای کولی موږ د پښتونخوا ورونو هغه ځای کړل نو دغه مبارزې ته چې وګورو او د سیند مبارزې ته چې وګورو نو نن پښتانه په دې حقله رسېدلي دي چې زموږ نماینده پارټۍ چې ده همدغه یو تحریک دی همدغه یوه لار ده همدغه یو کور دی چې انشاءالله پر مخ هم امیدونه لرو او زه خدا درته هم دا مبارکي در کوم چې که خدای کړي چې آینده الیکشن کې به د بلوچستان نه لدوازه نور سیوا کېږي 4-5 ته به خامخا رسېږي مهرباني ډېر ډېر شکر یو تپوس صرف کوم په 13 معرکه کې تاسو په ډینس شاپنګ مال کې د یو آی ټي دغه خبره کړې وه ما ویل چې هغې باندې څه خبره چې هلته موږ یو کال سینټر ډینس سټریټ سینټر چې دی هغه موږ آی ټي پارک چې دی هغه ډیکلیئر کړی دی او په هغې کې کال سنټر چې دی یو ساس شوی دی او نور دا ده چې زمونږ میټینګونه او خبرې روانې دي هغې ته دغه به راولو کپنیانې به راولو د بهر نه خلک به راولو هغې کې به ټرینینګ کو او په هغې کې دا ده چې پیسې به د علاقې ته د پښتنو د خاورې ته راشي او دغه شانتې موږ په بټه آباد کې هم دا ده چې هلته آی ټي پارک هغه ډکلیئر کړی دی بټه آباد او هغه هلته کې هم دا ده چې د کوم خلک دی هغې لږ سبق ویلی دی هغې چې دی ټرین کو او که هغې ته روزګار نه وي د ټرین نه بعد چې هغې ته روزګار ورکړو نو دا نن سبا د ټکنالوژي دور دی او دا ډېره ضروري ده او خصوصا زموږ د دې منطقې دپاره چېره دلته دهشتګردۍ لهر دی او دغه موږ ځوانان چې دی هغې په کار کو هغې په روزګار کو نو دغه یو لوی غټ د صوبې یو پروجیکټ دی د خیره سره او هغه به په کامیابۍ سره روانې زمونږ سره زمونږ ډېر دروند ملګری د عوامي نېشنل پارټۍ سند یو سینیئر کارکون امیر نواب خان ولاړ دی. راځئ چې هغو سره څه خبرې وکړو. کومه پروسه چې تېره شوه د پارټۍ کې د تنظیم چارو څه نظر مو دی الیکشن صحیح انداز باندې وشو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو وړاندې خو ستاسو مشهور یم چې تاسو په دې اهم موقع باندې دلته حاضر یې. زمونږه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د باچا خان د وخت نه تر اوسه پورې یو جمهوري پروسس عمل زمونږ په پارټۍ کې چلیږي او مونږ په دې باندې فخر کوو چې په خپل مقرر وخت باندې هر څلور کاله بعد پارټۍ کې لاندې نه د وارډ یا د یونین کونسل د سطح نه والا د مرکزي سطح پورې ټول انتخابات کیږي او ټول عمل ښه په جمهوري انداز باندې هغه سرته رسیږي. نو د الله احسان دی په ټولو صوبو کې هغه عمل سرته رسېدلی دی او نن اخري مرحله د مرکزي انتخاب ده. نو انشاءالله چې دا به هم په ډېره ښه طریقه باندې سرته ورسي. زه دا وایم چې موږ نه صرف دا چې دعوه کوو یا جمهوریت دعوېدار یي بلکې عملي طور باندې جمهوریت موږ د خپل ځان نه شروع کوو. په خپل ځان کې په خپل تنظیم کې موږ جمهوریت راولو او د هغې نه وروسته بیا په پورو ملک کې او په پورو دنیا کې د هغې لپاره جدوجهد کوو. د سند د حکومت یو وزیر په حیث باندې موږ اورېدلو چې تاسو د باچا خان میموریل هسپتال یوه منصوبه وړاندې کړې وه، د هغې باره کې؟ بالکل جی، باچا خان میډیکل کمپلیکس موږ په الحال هغه په 200 بسترو باندې مشتمل دی. د هغې ټول پروسس سرته رسېدلی دی. 14 تاریخ باندې د هغې ټینډر و. بدقسمتۍ نه زموږ هلته کمیشنري سیسټم او لوکل ګورمنټ سیسټم کې څه چینجنګ راله، د هغې په وجه باندې یو څو ورځې لیټ شو، لیکن هغه تقریبا د 70 کروڑ روپو منصوبه ده او انشاءالله چې ډېر زر هغه موږ سټارټ واخلو. ټینډر پروسس کمپلیټ شو، اوس د هغې به بنیاد ایږدو او دا به مو کوشش شي چې د پښتنو لپاره یو لوی هسپتال چې هغه زموږ د هغه د ټولو پښتنو یو مطالبه وه چې هغه سرته ورسي. ډېره مننه سجاد الله صاحب. موږ تاسو ته مبارکي وایو د کوهستان نه د عوامي نېشنل پارټۍ دپاره سیټ راوړلو دپاره څه احساسات مو دي په خپله ګټه؟ ډېره مهرباني جي. الحمدلله د عوامي نېشنل پارټۍ کوم عوام دوست پالیسیانې وې هغوی یو خپل ثبوت پیش کو او امید لرو چې انشاءالله تعالی مستقبل کې هم زموږ اکابرین چې د پارټۍ دا به همدغه شان د عوام دوست پالیسیانې ورکوي او موږ به همیشه ګټو انشاءالله تعالی. زچی اولی کو رازا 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 زچی اولی کو رازا. بونیر نه زموږ سره د عوامي نېشنل پارټۍ ایم این اے استقبال خان ولاړ دی. راځئ د هغو نه تپوس وکړو څه احساسات مو دی دا کوم پروسس چې په پارټۍ کې د انتخاباتو تېر شو مطمئن یې؟ انشاءالله تعالی مونږ ټوله صوبه چې ده تنظیم ډېر ښه په شوق سره او فارم سازي چې دا ریکارډ فارم سازي شوې ده او ډېر ښه تنظیمونه چې دي هغه جوړ شوي دي او انشاءالله تعالی زمونږ تمه ده د ټولو تنظیمونو چې هغې ښه کارکردګي پارټي مخ په وړاندې بوځي. और उन पर शाह मंसूर के अवामी नेशनल पार्टी या कामयाब अदराना जलसा वकड़ा बुनेर के दस से प्रोग्राम मुस्ता इंशाल्लाह ताला मंग बा कोशिश दा कुछ बुनेर की मंग द दगे जलसे ना उम्मीद ज्यादा कटा जलसा को अब इंशाल्लाह दा सिलसिला जे दा पटोल सुबह की जी आगे इंशाल्लाह पहाड़ डिस्ट्रिक्ट के बदगा प्रोग्राम चीज जगह मंग खरी रवाना मेहरबानी अटक पर दरवाजा चूली कुराजा अटक पर दरवाजा चूली कुराजा अटक पर दरवाजा पार्टी के दा इंतहाबी मुहम पाए तरसीदन के रे मेहरबानी जी दसरे से अवामी नेशनल पार्टी दा जमंगा रिवायात ते दा जमंग तारीख ते दा जमंग रिकॉर्ड दे چې زموږ د وارډ نه والا د مرکز پورې الیکشن په ذریعہ باندې زموږ عہدیداران نه دي نن زموږ د مرکزی پارټۍ د الیکشن پروسس ته هغه کې ټول پاکستان نه کونسلران مرکزی راغلي دي او هغه باندې مرکزی کابینه ټاکي دا یو نیک فعال پښتون قوم د پاره د پوره پاکستان د پاره چې یو جمهوری عمل ترویج د پاره د غیر ترقۍ د پاره یو موږ عملی اقدام نه اخلو بیا سیاسي اکټیویټي په ډېر زور شور باندې شروع کیږي نو نن مونږ دل جعفر شاه صاحب دره دوه چې د پرون په عوامي نشر پارټي په شاه منصور کې یو درانه جلسه وکړه په مستقبل قریب کې داسې امکانات تاسو په نظر کې شته چې په سواد کې هم مونږ د دې لایق شو چې بالکل به کو سواد کې مونږ خو جلسه شروع کړې دي په وړه سطح باندې او ان شاء الله مشران به بوزو کې خیر او سواد خلک به جلسه به خلک ویني چې دا به ریکارډ تاسو د سوابینا د عوامي نشل پارټۍ ام پی ای ډاکټر یاسمین جسیم صاحب پرون په سوابۍ کې تاسو د عوامي نشل پارټۍ چې کوم جلسه وکړه ډېر درنه جلسه وا د خزو پکې ډېر لوی تعداد ستاسو احساسات مو پوښتل زمونږ خو دا ډېر د خوشاله او خبره و زمونږ د پاره چې دونه ښکلې زموږ دونه مشران خاص کر زموږ اسفندیار خان چې زموږ د لیډر دی قائد دی او هغه زموږ ثوابې تر هغه لپاره موږ ډېر خوشحاله یو او بیا سی ایم صاحب راغی زموږ ثوابې خلکو هغه ډېر ښه طریقه باندې ویلکم که او زیات نه زیات زه خو په دې خوشحاله یم چې زموږ زنانو په دې جلسه کې ډېر زیات تاسو لیدلو چې په دې حالاتو کې هم که نه چې خلک یې رول کوي او دا کې خو نه زموږ په زنانه ډېرې په خوشحاله د هغې دونه خوشحاله وي چې موږ اسفندیار خان ولید موږ د هغې خبرې واورېدې د هغې هغه حوصله افزایي وشوه زموږ د ثوابیوالو او ډېر زیات خوشحاله شو بیا موږ د سی ایم صاحب ترو ستاسو د چینل نه شکریه دا کوم چې هغې یو ډېر غټ पैकेज زموږ ثوابې لور کو هغه ډیولپمنټل کارونه د پاره او ان شاء الله خدای دې وکړي چې دا زموږ دا پوره شي او د خلکو چې کوم ډیمانډز دي د خلکو چې کوم پرابلمز دي هغې چې کوم پیکیج ورک چې د هغې په ترو هغه سالو شي موږ سره د عوامي نشل پارټۍ سند یو ډېر ښه ورکر او د صوبې جنرال سیکرټري بشیر جان صاحب ولاړ دی دوی په دویمه پیره منتخب شوي دي راځئ چې دوی نه وپوښتو بشیر جان صاحب اول خو درته خیرالي وایو پښتونخوا ته دا تپوس کوو چې په صوبه کې په سند کې چې کومه انتخابي پروسه تېره شوه څنګه انداز یو خوشحاله یې مطمئن یې بسم الله الرحمن الرحیم مونږه په دې باندې ډېر فخر کوو چې دا وخت په سند کې زموږ خلاف ریاستي اپریشن روان دی لیکن د هغې باوجود مونږ 2 لکه ممبرشپ کړی دی او د هرې د واډ د صدر نواله او د صوبې پورې تقریبا د په صوبه کې د صدر او سیکرټري نه علاوه په هر او ده باندې الیکشن شوی دی او خلکو دومره دلچسپي پکې ساتله که زه تا ته وایم چې د نایب صدارت دپاره زموږ 21 امیدواران ول یا د جوائنټ سیکرټري دپاره زموږ 14 امیدواران ول نو زموږ ملګرو ډېر د همت نه کار اخیستی حالانکه دا وخت مونږ د ستی جبر خکاریو الته زمون خلاف یو اپریشن هم شروع دی ډېر مرګري مفروران دي ډېر په جیلونو کې دي لیکن د هغې باوجود ټولو خلکو ډېر په توندۍ سره ډېر په خوشسلوبۍ سره په الیکشن کې برخه واخیسته او زموږ الیکشن ډېر په ښه طریقې سره په ښه جمهوري انداز سره سرته ورسېدو او شایسیت صاحب زمونږ یو ځل بیا صوبایي صدر منتخب شو تاسو دا ویل غواړئ چې صدر او جنرال سیکرټري بلا مقابله منتخب شول؟ دا دوه دې داسې وي چې دا بلا مقابله رالی، نو په ټولو دو باندې باقاعده مقابله شوې ده. او د دې نه علاوه د واډ نه چې هم موږ شورو لګو، استاد دا وایم زموږ یو واډ دی چې په هغې کې 2,500 او 3,000 ووټونه زموږ په واډونو کې کاست شوي دي. لکه زموږ بایللي امیدوار هم په یو واډ کې 1,100 ووټ اخیستي، یعنې په هر ځای کې زموږ خلکو ډېره دلچسپي ساتلي. او زه دا وایم چې که دا وخت موږ د ریاستي اپریشن ښه کار نه وی نو موږ به نور هم ښه کار کردګي کړي. او دا امید لرو چې په راروان وخت کې به په کراچۍ کې چې موږ جنګ شروع کړی دی د پښتنو د بقا جنګ دی، هلته کې موږ د خپل سر و مال د تحفظ جنګ کوو. دا نورې خبرې خو به ثانوي حیثیت لري، نو په دې کې به انشاءالله موږ د ملګرو د جدوجهد په نتیجه کې کامیابۍ ته رسو. بشیر جان صاحب زموږ په سند کې یو وزیر دی، د هغه د کارکردګۍ په باره کې راته د پهسته جنرال سیکرټري ووایه، او په کراچۍ کې د باچا خان میموریل هسپتال په باره کې اپډیټ. یوه خبره خو دا ده چې وزیر زموږ یو دی، د پښتنو آبادي 40 لکه ده، دا آیډیل سوسایټي نه ده. یقینا چې ډېر خلک به په هغې کې خپه وي، د هر چا مقصد نشي پوره کېدی. بیا زموږ د معاشرې فطرتي یو عمل دی، که د چا 19 کاره وکړي او 20 ونه کې بیا هم خفه کېږي. خو موږ په دې فخر کوو چې هلته موږ ډېر میګا پروجیکټ وکړل. اوس موږ په خپله علاقه کې باچا خان میډیکل کمپلیکس جوړو چې په هغې 1 ارب روپۍ خرچه کېږي. موږ هلته د خپلو پښتنې یوې وړې آبادۍ ته په 15 کروڑ روپۍ صرف په اوبو خرچه کړې. زه به تاسو ته دا وایم چې تاسو کوم آی ډي پي چې راغلي وو مونږ دیوله د کرایې په مد کې صرف 5.5 کروڑ روپۍ لکه مونږ په دیو خرچه کړي دي. او هر کس چې به راتلو مونږ ول 1,500 روپۍ د جب خرچ او د بسونو کرایه مونږ 5.5 کروڑ ورکړې ده. نو زمونږ په هغه واله باندې خو کارکردګي ډېره بهتره ده. لیکن زمونږ چې څومره آبادي ده، څومره چې زمونږ هلته ضرورتونه دي، هغه شاید چې یو وزیر سر ته ونه رسوي. لیکن هغه په خپل ځای چې کومه کارکردګي ده، زه د پارټۍ د جنرال سیکرټري په حیثیت تر دې حله پورې مطمئن یم چې څومره هغه کولی شو د هغې نه زیات کړي دي. خو زمونږ چې کومې مسلې او مشکلات دي د هغې دپاره یقینا چې یو وزیر نه بلکې چې لس وزیرانی نو هم لکه کم دي. استاد سنا په ننني پروګرام کې څوک تپوس وکړي چې صدارت دپاره د چا نوم تجویز کړه؟ که زما ذاتي تپوس وکړي نو زه به خپله باندې، چونکې د خپل مرکزي صدر اسفندیار ولی خان د کارکردګۍ نه انتهایي زه او زما ملګري موږ مطمئن یو زموږ تجویز به یو ځل دی. بهرحال دا جمهوري پروسس دی، هر څه چې کېږي په هغې به عمل کوو. خو زموږ د سیند د طرفه تجویز چې دی هغه به د خان صاحب په حق. ډېره ډېره مننه، خدای دې هر کله راوله. تنظیمي چارې په سوات کې مطمئن یې؟ دا پارټۍ او بالکل زموږ اوس نوي انتخابات وشو او کومه کابینه چې راغله هغې نظریاتي هلکان دي، په هغې کې زلمي هلکان پکې راغلي دي، اوس سینې ملګري هم دي. دا یو ښه کمبینیشن دی د سوات په حواله باندې. او سوات چې د کومو حالاتو نه او بحران نه تېر شو، د هغې باوجود چې د این پي د تنظیم کومه الیکشنې وشوې او کم په جوش او ولوله سره، یقینا چې دا په داسې حالاتو کې د پارټۍ لپاره ډېر زیات قابل تحسین خبره ده. او دا د هغه ورکرانو چې هغې د دومره د باولان دي باوجود هغه خپل سیاسي هلې ځلې جاري ساتي، نو یقینا چې دا په د این پي د ورکرانو سیاسي پختګي او د پارټۍ او د باچا خان د ولی خان د فلسفې او د هغې د سیاست یو واضح ثبوت دی. ډېره ډېره مننه جي، ډېر ډېر شکر. ارشد عبدالله صاحب زمونږ د پښتونخوا د پارلماني چارو او د قانون وزیر، اول خو درنه تپوس کوم چې تنظیمي چې کوم انتخابات وشو په پارټۍ کې ستاسو په حلقه کې تاسو مطمئن یې د هغې د نتایجونه؟ شکر الحمدلله جي، ورکرانو ډېر او زموږ ملګرو ډېر زیات محنت کړی دی. او عوامي نیشنل پارټۍ طاقت تېر شوي الیکشن کې خپل خوله دی او ځل بیا کوي. او څه قسمه دا خلک شکوک شبات بعض چا په زړه کې څه شک وي، انشاءالله راتلونکي الیکشن کې به که خیر بیا ثابتو او بیا به انشاءالله ډېر د ټول نه غټه پارټي دا ده او انشاءالله دا به ثابتو که خیر په دې صوبې کې. را روان دی را روان انقلاب د باچا خان. خټک صاحب په خیر راغلی. مهرباني. پرون په شاه منصور کې تاسو یو درنه جلسه وکړه، ما چې ستاسو احساسات وکړل نو واقعاً چې خلک ډېر په جوش و جذبې راغلي وو او داسې معلومیږي چې پښتنو کې شعور شته، بیداري شته، او واقعاً چې زموږ ډېره حوصله افزایي وشوه. تنظیمي چارې انتخابي پروسه سرته ورسېده، مطمئن یې؟ بلکل ډېر په جمهوري طریقه. او دې پارټۍ دا ثابته کړه چې دا یوازینۍ پارټۍ ده چې دې کې جمهوریت دی او دې کې د ورکرانو قوت دی. که ستاسو نه نن تپوس وشي چې چا نوم تجویز کوي صدارت ته پورې، نو خو دا ځای نه دی، هغې دپاره به هلته ځو. مهرباني جي، ډېر ډېر شکر. په حیث د जमुनगा द अवामी नेशनल पार्टी पख्तूनख्वा साबिक जनरल सेक्रेटरी और द इलेक्शन कमीशन गड़े द इंतहाबी अमल ना बांधस्ता सके में सीधी इंतहाबी अमल जमुनगा इंतहाई दर्जे शफाफ और डेर कुल और डेर खतर की सर शवे दे मुंगा द रिकॉर्ड फार्म साजी करे दा और बिल्कुल डेर खा तरीके सर द अमल सतर सी दे दे मेहरबानी इनकिलाब द बाचा खान और हमदा से आवाज़ा राजा राजा और हमदा से आवाज़ा डांटक पर दरवाज़ा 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 डॉक्टर से बखैर आ نو واس ان شاء الله نن خوډه خوشاله ورځ ده روانو سلور کارو د پاره بنن فیصله او ټاکنې کی او دعا کو چې قوم او وطن د خوري په خیر باندې تمام شي ان شاء الله مهرباني ثانک یو ما وینن انتخابی پروسه د پارټۍ کې سرته رسیدونکو د ستاسو احساسات اطمینان مشته جی احساسات چې کوم دي دا خوډه خدي ډېر زیات خري هیڅ چاته تکلیف نه درسېدلی ټول هر څه چې کم دی په کنسنسس باندې انشاءالله کېدونکي دي څنګه چې زموږ جمهوري روایتي طریقه ده او بله دا خبره ده چې دا موقع چې کومه ده ډېره اهمه ډېره کروشل موقع ده چې څلور کاله پس چې کوم دی زموږ مرکزي کابینه لګیا دی جوړېږي مرکزي کونسل را جمع شوی دی که څه ترمیمات دی هغه به هم پکې وشي د راتلونکي څلورو کالو دپاره او دغسې به پکې نورې خبرې اترې ملاقاتونه هم د خلکو سره وشي او دا هم یو ډېره خوشاینده خبره ده چې اسفندیار ولی خان چې کوم دی هغه به زموږ بیا صدر وي او د هغه په رهبرۍ کې بلکې رهبري خو به زه ونه ویمه خو د هغه په د سوري لاندې به او په مشرۍ کې به انشاءالله چې موږ مخ په وړاندې ځو څومره چې دې موږ سره چې کوم دی زموږ د صوبې دپاره څومره په ترامیم کې زموږ صوبې ته فایدې ورسېدې هغه فایدې به انشاءالله موږ اوس امپلیمنټ کېږي او هغې باندې به کاروایی کېږي او دې کې چې کوم دی د اسفندیار خان مشري د اسفندیار خان رهنمایي ډېره زیاته مثبته او ښه ده مهرباني زموږ سره د عوامی نشل پارټۍ سند صوبې ډېر نومیالی زموږ ډېر قدردان ملګری شاهي سید چې د صوبې صدارت هم کوي هغه ولاړ دی راځئ د هغو نه یو څو پوښتنې وکړو شاه صاحب په سند کې د انتخابي عمل نه مطمئن یئ बिल्कुल पूरा पाकिस्तान के जगह अमल शुरू जमा ख्याल पाकिस्तान सुबह सियासी गुंदूने दी पाकि सिस्टम निश्चित है मंग द अवल ना द कारकुन द हैसियत नवाले द वार्डन पैसा था और ब्याह मंगा द पीएस पैसा था माने द लो पैसा था माने बाकायदा इलेक्शन करी दी और बेल पेपर मुँह छपाव करी दी निशानों में लाट करी दी और पर मीडिया बांधे वक्त बहुत मंग दा प्रोग्राम ने चली दी दी लिहाजा हम जिला अमल दे पाटा के चलावल जमहूरियत राशि ब्याह अमल की जमहूरियत रावली तो चकम खला बखरा पाटा की جمهوری اقدار باندې عمل نه کوي نو عمل کې واقعي سم الله وایي شاسې پرون تاسو شاه منصور ته مورغلی وای څنګه وجل سر بالکل خزمون په حساب باندې په دې وخت د پښتنو او بیا خاص کر د سری ټوپای یا د سری جنډې د سرو کپړو هغه احترام د باچا خان په وخت برقرار ساتل دا یو لوی غټ بادري دا جهاد دی او په دې وخت کې هم چې د سر جنډه او سره ټوپای خلکو استعمال کړی دا زدي دا ویلکم کوم هر کله وای پرون په جلسه کې تاسو وکته چې د ثوابۍ زنانه هم جلسې له راغلې وې تاسو د دې سټیج نه کراچۍ پښتنو ته د سند پښتنو ته هم څه کول غواړئ بالکل موږ د پوره دنیا کې چې کوم د پښتانه آباد دی دا ویل غواړو چې دا د باچاخان به تحریک دی او دا د قوم د بقا د عزت د خپلو خویندو میندو د لوڼو د بقا د عزت جنګ دی په دې کې یو کېدل پکار دي طرفګاني حسد او بغض به پرې ښودل پکار دي طرفګاني او حسد موږ قوم رسو کړي لهذا موږ له پکار دي چې موږ په تعلیم په ایجوکیشن توجه ورکړو او د یو بل غلطیانې معاف کړو او کینو د جرګو په سطح د ثقافت او د کلچر په سطح روغې وکړو او هغه مسلې چې کوم د کلونو دښمنۍ جوړ شوي ختم کړو او موږ د ملک ته او عوام ته یو ښه میسج ورکړو د امن میسج پکار دی پیس پکار دی دنیا کې هر چا ته د پیس ضرورت دی